السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ملګرو، امید دی چې ټول بخه جوړ او روغ یاست. ملګرو مخلص يم د خپل وعده سره. سم می دغه دی دوهم نمبر ویډیو هم خبر کړم، او ملګرو ستاسو په همکارۍ به کېدای سي چې د خیر سره د همدغه سي تر سلو 200 پورې برخې پورې تاسو ته د انګلیسي درسونه، مهمې موضوعګانې، مهم لغاتونه در سره شریک کړم. نو ملګرو تاسو هم زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک شیر کړئ چې زموږ ته نور هم زړه ښه سي او تاسو ته خواري وکاږو. نو ملګرو دغه ویډیو د تاسو هم در سره وګورئ. ملګرو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې کوم چې چینل سبسکرایب کړی نه وي، نو د دغه ویډیو لاندې دغه سور د سبسکرایب بټن ووهی او هم زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. پیشنٹ مریض، نرس کمپاؤنڈر، اسٹومک د معدے درد، ہیئر ٹیک د زړه درد، ہیڈ ایک د سر درد، ہینڈ ایک د لاس درد، فوٹ ایک د پشے درد، فنگر ایک د گتی درد، باڈی ایک د بدن درد. نیم آف دا ویک ڈے د ہفتے د ورځو نمونه، سٹرڈے شنبا، سنڈے یکشنبا، مونڈے دوشنبا، تھوزڈے سیشنبا، او ویٹنسڈے چارشنبا، تھرسڈے پنشنبا، فرائیڈے جمعہ، اور سر ہم ویک ہفتہ، تھینکس فار فرام واچ. مننه ملګرو لکتلو څخه.